لنگای پټکی پښتنو غورځو خود نسوار ګوتای نه غورځوي د شناخت نخه سو ګڼم لنگای پټکی پښتنو غورځو خود نسوار ګوتای نه غورځوي ډیره شکریا مدا کوم زبا د خپل غزل نه مخکې د پلار د غزل یا سو شعرونه وام چې اومنه زما خپل خوښ شوی دی آها اومانا زما خپل خوښ شوی دی او ستانه می سیوا خپل خوښ شوی دی مننا اومانا زما خپل خوښ شوی دی ستانه می سیوا خپل خوښ شوی دی او زه چرته دی یو خپل خوښ نشوم عمر لزما مننا مننا زه چرته دی یو خپل خوښ نشوم عمر لزما خپل خوښ شوی دی او دلته کې د ډېر خپل بدشم دلته می بلا خپل خوښ مننا دلته کې د ډېر خپل بدشم دلته می بلا خپل خوښ شوی دی او یې نوې پلاس راته ولیکل ستا خو یو اتیا خپل خوښ شوی دی مننا او یې نوې پلاس راته ولیکل ستا خو یو اتیا خپل خوښ شوی دی اول تک بشیخ ته ګوته نه نیسي التا کې بشیخ ته ګوته نه نیسي او دلته د مونډا خپل خوښ شي ډیره مننه خپل مې یو غزل دی چې راشه چې حساب وکړو چې چا ثوابی پرېښې ده ما ثوابی پرېښې ده که تا ثوابی پرېښې ده او اوم پکې تسکین نشته دی اوم ته نظار تلی دی یاره زما واوره اوم باچا ثوابی پرېښې ده مننه اوم پکې تسکین نشته دی اوم ته نظار تلی دی یاره زما واوره اوم باچا ثوابی پرېښې ده او اوس پکې ټوپک شته دی اوس پکې جنګونه دي مینې محبت ګورې پخوا ثوابی پرېښې ده مننه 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 اوس پکې ټوپک شته دی اوس پکې جنګونه دي مینې محبت ګورې پخوا ثوابی پرېښې ده او داسې مې لیدلې دي چې بل ځای کې شرمېږي تل چا چې خپل غیرت خپله آیا ثوابی پرېښې ده مننه او زه ایمل مشال پکې یوازې پاتې شوی یم زه ایمل مشال پکې یوازې پاتې شوی یم اوم ترې ریبار لاړو اوم اشنا ثوابی پرېښې ده مننه د صدر صاحب په اجازت یو څو شعرونه وام چې یا په رضا یا دې په زور پورته شي یا په رضا یا دې په زور پورته شي نوم دې د امن پار لور پورته شي یا په رضا یا دې په زور پورته شي نوم دې د امن په ار لور پورته شي او صاحبه زه به څنګه ناس پاتې شم صاحبه زه به څنګه ناس پاتې شم چې مشران زما دا نور پورته شي او چې رشته نه وي او کور ته یې بیایي چې رشته نه وي او کور ته یې بیایي داسې یارۍ نه بیا پیغور پورته شي او چې خپل اشنا رقیب سره ووینم چې خپل اشنا رقیب سره ووینم زما بدن نه خوسم اور پورته شي او اکثر خاموشه خاموشۍ کې ګله اکثر خاموشه خاموشۍ کې ګله د مشال زړه نه عجب شور پورته شي ډیره مننه